سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم دلتا مخکینی درس کی یو منافق یو حرقوز بن زهير چې دا یو منافقو د رسول الله صلی الله علیه وسلم تقسیم کو د غنیمتونو نو چې کلا دتا حصہ د خپل خواهش مطابق ملاو نشلا نویوی ما عدلت فی القسمت یا محمد چتا انصافو لگو اللہ تعالی دا آیاتون راولی گل مخکنی درس کی پدی خبر بانی وضاحت اوشو بیا اس پدی نننی آیاتونو کی مصارف ذکر کئی چه د صدقاتو حقدار دا کم کم خلق دے نو آغا مصارف ذکر کئی اتم مصارف چه جنابی رسول پاک علیہ السلام دا پخپل اختیار بانی او پخپل خوخ بانی تقسیم نکئی انما انا قاسم پیغمبر علیہ السلام ویزخو تقسیم کون کے واللہ یعطی ورکڑا اللہ تعالیٰ کئی نو دی آیاتنو کی ورطا مصارفو خول کہ یو سڑے پدی مصارفو کی دن نہیں نو اگا حقدار نہیں او کد دی مصارفو زیونو نبہر دے نو اگا غیر حقدار نہیں د صدقی اطلاق په زکات باندې کیږي او دغرنګي د زکات نه علاوه
نفلی ورکړه باندې هم د صدقې اطلاق کیږي. نو صدقات په دوه قسم دي. یو ته ویل کیږي واجبہ صدقات واجبہ چې هغه انسان بخامخا ورکوي، لکه زکات چې انسان د نصاب خاوند دی، یا منخترا په د باندې لازم نه وه، خود پزان بانی پزور بانی یو شی لازم کدی تا نظر ہوئی، منخت داوم واجبہ کرا دی، فطرانہ سرسایہ داوم واجبہ کرا دی، د قسم کفارہ داوم واجبہ کرا دی. زہار یو قسم دے د خپل خدی تجبیح د محرماتو کی چا سر ورکول یو سڑے دے خپلی خدی تیوی انتی علیا ما بانی داسی لکا مور یا خور دی تویلے کیگی کفارہ د زہار. دا ټول واجبہ کرا دی. د دین علاوہ یو سڑے اسی سو د خپل طبیعت نورکی او لازم پینی دی تویلے کیگی صدقات نافلہ. پدی دیونو کی پدی آیات کے 60 نمبر کی دا صدقاتو واجبو بیان دی، دا زکات وغیرہ دارنگی سمرا صدقائی واجبہ چی ما ذکر کرو داغی بیان دی. انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفة قلوبهم. یو مصرف فقراء دے، فقراء جمع دا فقیر دا. فقیر حاغتن تویلے کیگی امام اعظم رحمہ اللہ وی فقیر حاغتن تویلے کیگی چی گزارای نکیگی، محنت و مزدوری کئی، خو باوجود داغین محتاجی لاس کے ورسرسینا، نو دغی سڑی تویلے کیگی فقیر. لہذا دا زکاة حقدار دا فقیر دے پختو کی منگ دتا محتاج والمساکین. مساکین جمع د مسکین دا، مسکین حاغتن تویلے کیگی او مسکینن ذا مطربہ. دیرشم سپارہ کی ذا مطربہ لفظ وصر راغلے دے چے بالکل ٹیم خوراک پوری اریانی. دا ستن تا مسکین ویلے کیگی، گویا کہ دس کا سیخ گزارے نکیگی فقیر سکا او مسکین سکا بالکل اسنی لپنگ. نو لہذا داتن ہم دا زکاة حقدار دے دل زکاة ورکولے چی. دا دویم نمبر مصرف شو. درم نمبر مصرف والعاملین علیہا. پخوا زمانہ کی بعاملین زکاة مقررو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با مختلف زیونو تا د زکاة اصول د پارا کسان مقرر کرو. اغی تبی عاملین وی، اغی با دا زکاة راغندو او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سک بے حاضرو. نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با دیلا معاوضہ ورکولا، ام د دغی مدنا ام د دغی مصرفنا حق الخدمت اغیت ویلے کیگی. والعاملین علیہا. درم نمبر مصرف داش. سلورم نمبر والمؤلفت قلوبهم. آغا تنان چھ نوے نوے ویوتن مسلمان شو، ظاہر خبر د بجیدادمو د بخپل وطن کی کاروبار ہمو،
خو چې مسلمان بشنو برادرای و سره تعلق پرې خود لہذا هغه کاروبار او هغه عرص باندې باغی کابل چول او دو دیرین بده واپس تلم نشک خپل خاندان څخه واپس دی نو هغه وجنی وای چې دې بیدی نشوي دی لکه هندوانو کې هم دا رواج دی چې یو تن مسلمان شو او دې واپس برادرای ته دی بغیر د وجلو نه سره غي بل کار نه کوي لہذا داسې تنانو تبهم د زکات تمد نه ملاویدل دی د پاره چې دی په دې نوې مسلمانای کې کلک شي پاخه مسلمانان شي او دې نوې مسلمانای کې دی اون یریږي چې دې کې خلوګي دي تندې دي تکلیفونه دي او واپس چې بیا چرته مرتد نشي یو تعریف د مؤلفه القلوب دا دی دویم تعریف د مؤلفه القلوب داره یو کافر به زړه به کې د مسلمانای ته خو مسلمانې دې به په دین شو که مسلمانې ګم نو کاروبار میومزي که مسلمانې ګم د جیداد نوم اوزم که مسلمانې ګم کې دې شي دا خدا او بال بج دا ټول اپل جی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم بدا سے کسان ہوتا د دې زکات تمد نه پدی بنیاد ورکو چې غیل می یو سهارا او اطمینان کته دا حکم د رسول الله صلی الله علیه وسلم تر وفات تر ټیمه پورې بیا دا مصرف منسوخ وګرځید چې کله اسلام ته قوت پیدا شو او طاقت پیدا شو خلق جوګ در جوګ کرالل لہذا دا مصرف ختم دی وخت کې لہذا البتہ پدې دویم نامو به تفسیر چې ما کوم کو پدې باندې به اوس عمل کول کېږي یو نو مسلم نوې مسلمان دی لہذا مسلمانان باغ سر پدې وجبانه تعاون کوي چې چونکې دې نوې مسلمان دی او سشته وسکنا لہذا چې سنا سده پدې خپل خپل باندې ودرېږي خو لہذا یو کافر سره چې دا اندازې لګي چې او دې مسلمانېږي نو د زکات تمد نه به سره تعاون نه کوي البته چونکې مسلمانانو څخه مال وی لہذا شریعت ته 45 کې روپے اغستی 39 د زکوي لہذا 39 کې ردی د داسې کافر مؤلفه القلوب چې اسلام ته زړه کېږي دا غي خبر دی واخلي نو دا سلورم نمبر مصرف شو وفي الرقاب وفي فق الرقاب پینځم نمبر مصرف دا دی په آزادولو د سجونو کې په آزادولو د سجونو کې دا په خوا غلامانو وینځي بوي اوس غلامانو وینځي نشته لہذا یو ستن به غلامو چابا آزاد کو یا یو وینځه بوا چابا آزاد کړه نو د داسې قسمه قیدی په آزادولو کې لہذا د زکات مد به استعمالې دو دا پینځم نمبر مصرف شو والغارمین یو تن دې غارم دې قرضدار دې د چا ضمانت کړي او پاغي باندې پدبانی لوټ دومره راغله دې کده خپل مال ورکی هغه خپل مال د کم دی لہذا مسلمانانو لپکار داری چې صحیح ضمانت کړي دی یا ذمہ داری غسترا چې داسې قسمه قرض خوا سره هم تعاونو کی هو کو مثال تور سره قرضې په رسم او رواج د وجه نه قتلی د خواهشاتو پورو کولو د وجه نه او دارنګي چې کم دنو کار په سات پیتای دال باندې کیږي اده نور سخری چمیر خور دے او کردی پدان باندې خجولی دینو دا مستای کردی دی نو والغارم نه مراد هغه قرضدار دی چې لابودی دا هغه قرضین او بیوسی راشي لہذا داسې قسمه قرضداری تبع د زکات تمدنا ورکول کېږي دا شپږم نمبر مصرف شو
وفی سبیل اللہ. فی سبیل اللہ کی دری تفسیر دی. یو تفسیر دا دے یو سڑے دے کافر سر جنگیگی او خرچہ وسکا نشتے، یا کافر سر جنگیگی اسلحہ وسکا نشتے، لہذا دی مجاہد فی سبیل اللہ چی واقعتاً کافر سر جنگیگی او دا کافر سر کوبی کئی، لہذا دا زکاة دا مدنا دا داس مجاہدین فی سبیل اللہ دا پارا ورکولے چاہیے. خود زکاة کی بنیادی خبردار ہے چی انسان مزکی با تحقیق کئی، بغیر دا تحقیق نبا صرف پا نفس وینا بانی او پا نفس غختو بانی ہر چالا زکاة نور کئی. وفی سبیل اللہ کی یو تفسیر دادے. دویم تفسیر یو سڑے حج للار او چی حج للار آل تکیتی نچا شانتا پٹکڑا اگا تیلائی چی کم تیلائی کی دسکا پیسے وی ولی بیک کی خوالتا سڑے کی خودے نیچی، یا مثال طور سر پلار بانے دا سے سہادے سرالا چی دے بالکل لپنگ پاتشو دا سے حاجی تا منقطع الحاج ویلے کی گی. اس لہذا حق دے کی او سڑے رے او اغسکا دا خپل خرچینا علاوہ پیسی دی، لہذا دے دا زکاة پنیت سرا دی حاجی سے سرا دا زکاة پا مت کی تعاون کو لیشی، ولی که دا حاجی سے واپس راشی نو لہذا واپس راتلو سر با دا حج اٹومیٹکلی ختم شی، نو کڑان بے وشی، ادارنگی ستڑی بے برداشت کری، سخرچ بے کری. دا دویم نمبر صورت تے فی سبیل اللہ. دریم نمبر صورت فی سبیل اللہ کے دینی تعلیم دا پارا طالبان اوٹی دی دی دلیل الذین احصروا فی سبیل اللہ، ولیک محنت و مزدوری کئی نو دا محنت و دا مزدوری ٹیم خورسار نوالی تر مادیگر پوری او امدگ ٹیم دا سبق و دا زدکڑی، لہذا کہ مزدوری کئی او سبق و انو زدکڑ بتی دی. لہذا دا دینی مدارس و طلباء چھے اغیت لنگر ورکو لکی گی، مدبخ چے ستوے لکی گی، لہذا دا سے قسمت طلباء حقدار دی فی سبیل اللہ. دا دین علاوہ لکسم چی دا بعد خلق دا زکاة پا ادائے گئے کی ام کوشش نکے و غستن کی ام خیال نساتی. دا دی وجنا بنیادی دا مسئلہ دا چی زکاة کی بنیادی سے تبلیغ تے انما الصدقات للفقراء، دا لام چی دینو دا لام دا تبلیغ تے. دا دی وجنا کتای و مردل کفن واغستو نستا زکاة ادا نشو. زکاة ویلے کی گی تملیک ویلے کی گی کسی دوسرے کو مالک بنانا، او مردہ دیتا مالک کولے نشو. مردہ خو پلاس تا زندہ کے دے کہاں خواقی او کدی خواقی، لہذا دا زکاة تا مدن کفن اغسطل دا ناجائز دی او دا زکاة صحیح مصرف نہ ادا کی گی. دکرنگی زکاة دا مسجد پا تعمیر کی یا دا مدرسی پا تعمیر کی یا اسپتالون جوڑول پا دی بانے یا الیکشن پا دی بانے کول دا ناجائز و حرام دی. خدای تبارک و تعالی با باقاعدت اور دا دی مصارف و تپوس کئی. دا دی وجہ دا مزکی ذمہ داری دادا چی دے با جانج پڑتال کئی او چی کل دا سڑو عبوس کلی او دور کا دا ذمہ داری پارے گا مخ کی خلقو غلط استعمالو کا دا قیامت پر ازبانے با دگا کسان خدای تا جواب دے بھی. وابن السبیل اتم نمبر مصرف ابن السبیل لے. ابن السبیل دی تویلے کی گی دلاری زیے مسافر تینا مراد دے. ابن السبیل یو سڑے سفر کے راوت رے پکلی وطن بانے دا دولت شتے لیکن دے دا دولت نا فیدہ نشی اغسطلے. خدا آغا وقت کی چکلا مثال طور سر دا نورو ذرائیو کمیو کپا کم نا کم ذریعی سر دے دا خپل مال نا فیدہ غسطے جی، لہذا دے ابن السبیل کے نرا دی. نو ابن السبیل دا لارزوے چطول عمر پا سفر کی علمی سفر کی یا روزگار کے خسلاس کی سنی، لہذا دا سے قسم مسافر تا چی پلاس کے وسکا سشیشتے نا، لہذا دا سے مسافر تا ہم دا زکاة تا مدنا چی دے پہ خپل ضروریات برابر کی
ذکر ضروریات مبارکه دے لیواله دے لہذا ابن السبیل پدے کے راروان دے انما الصدقات لدا اتم مصارف والفریضۃ من اللہ بیار دی باقاعدہ تفصیل لے جنابی رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام زکا یو دو تنان رالل د زکات مطالبه وکړه سیبا منګ د زکات تمد نراکا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل ان شئتما اتیتکما خو ولا لا تحل لغنی ولا لقوی او بل روایت کی را مکتسب چې ګوره زکات ته مالدار لپاره چې صاحب د نصابی د دې وضاحت کوم داغه د پر دا حرام دی ګوره او بیا فرمایل لا تحلو دا حلال نه دی انما هي اوصاف مال الناس دا خود خلقو د مال خیره دی نو دا نجائز دی د محمد د پارا صلی الله علیه وسلم ولا لآل محمد او نه د محمد آل لپاره چې ته سادات ویل کیږي سادات څوک دي سیدان رومبه نمبر دا چې د حضرت علی صاحب اولاد کی او د فاطمی رضی الله عنها نه کا اولادی او کده نور نه اولادی د دی وجنا کده فاطمی رضی الله عنها اولادی هغه سادات کرا دی چې د حضرت علی صاحب نه پیدا دی او کده فاطمی رضی الله عنها نه علاوه نور اولاد د حضرت علی صاحب دی نو آل علی باندې زکات دا حرام دی علوی دی تویل کیږي د دې وجه کم خلق چې ځان ته علوی لیکي انو لہذا دی به زکات ناخلی دغرنګي اعوان دی د ځان نسبت کوي عون بن علی دا حضرت علی سے یو زوی عون بن علی اعوان چې کم یادېږي نو کچری په صحیح شجره باندې دا ثابت شي چې دا هغه اولاد کی دي په دی وجه باندې دا اعوان دي لہذا دی به هم زکات تلاش نه نیسي دریم نمبر د حضرت عباس رضی الله عنه اولاد دی به هم زکات ناخلی دغرنګي د حضرت جعفر رضی الله عنه جعفری غیزان ته وای دی به هم زکات ناخلی حضرت عقیل رضی الله عنه اولاد دی به هم زکات ناخلی او دکرنگی دا حارث اگر چی پکپلا دے مسلمان نو حارث بن نوفل دا ابو سفیان پلارو ابو سفیان زوی دا حارثو حارث زوی دا نوفلو نو حارث پکپلا کافرو لیکن زوی ابو سفیان دا مسلمانو او دکرنگی دا ابو سفیان زوی او دکرنگی پا کتبانی سلسلہ دا مسلمانای را رگلی دا لہذا حارثا حارثی چی دی نو دی بوم زکات ناخلی اصل سیدانم دک دی دکا پندش پک قسمہ لہذا سادات پا زکات ناخلی دیر خلق دا سوال کئی و یرا سادات کے بعد غریبانانی لہذا شریعت اسلام چی مسئلہ کم کڑی دا نو دای د زکات بارکه کړی دا او زکات کی 40 روپے دا نو 39 ایتا سک پری خودی دی نو دی 39 وانا ولا سی سو کجی وسړی لکه د دې وجنه چې پیغمبر علیہ السلام خصفا ویل دي لا تحلوا لآل محمد دانه د محمد د پر جایز کیږي او نه د آل د محمد صلی الله علیه وسلم د آل لپاره د دې وجنه دیت بد زکات تمدن نه چی ورکولې د مصارف دي د کرنګي بعد خلق پدې کې غفلت کوي صرف کونډه ته چې کم دنو زکات ور کوي کونډه کېدل د زکات مصرف نه دی چې کونډه غریبو می بعد کونډه د خو مثال تر سره د سرو مالک دا د سپینو مالک دا او د نقدو مالک دا لہذا صرف کونډواله د زکات پر مصرف نه کیږي دی کچري مثال تر سره مصرف وې نو بیا به وضاحت د دې خبره راغلې وې د دې وجینا دغرنګي او سړی د خطا قطور دی لقوت مکتسب مزدوری کولی شي د زکات ته مال تا ناستی لہذا داسې طاقتور سړی تا اگر چې د گزاره نه کیږي خود محنت مزدورای دی لہذا د تمام زکات نور کولی کیږي زړه کده د خوې خرابېږي د بیا دک زکات ته پته مبانی د دې وجه نه سوالوم چې ګمدنو دا ناجایز او حرام دی
د دې وجنا د دې خبرو با انسان خیال کوي نو مزکی به دا خیال کوي دی به مصارف معلومي او دارنګي چې کم سړی له زکات ورکول کیږي مزکا نو دی به هم د دې خبرې سوچ کوي چې آیا زه حقدار مو کنیم. انما الصدقات للفقراء یو مصرف فقرا شو بل مساکین درم عاملین علیها سلورم مؤلفت قلوبهم د دې دا یو صورت منسوخ تیرا کافر دا او کافر مسلمان شوی دی برادری وسره تعلق لہذا دک صورت د غربت توجه نه جایز کی. پندم نمبر مصرف فی رقاب پنځم نمبر غارمین قرضداری وفي سبيل الله فی سبیل الله دا مصرف شو. ابن السبیل دا اتم نمبر مصرف شو. پیغمبر فریضة من الله دا خلق په خبره باندې پوه کا چې د زکات تقسیم دا زما په اختیار کې نه دی دا د الله تر طرف نه فرض دي لہذا چې کوم مصارف الله خولي دي هغه به حقداري. والله علیم حکیم الله تعالی پوه دی حکمت والا دی. اوس مثال طور سره د زکات دا وشرم دا زکات ته خود ازمکه سره تعلق ته او د دې نورو د سپینو او د سرو سره او د نقدو سره تعلق ته د دې وجنا چې ازمکه نه څه شی حاصل شي مشقت پکې وي لہذا د مشقت په بنیاد باندې وبدي کړی دي دارنګي چې کم دینو بل دی ورکړی دی لہذا په داسې صورت کې د ابو خور دی کړی دی لہذا په لسو منو په شلو منو کې به یو من ورکي شلم او چې کوم دی کې مشقت ني د اوتاړ ازمکې دي باران ته پرتی دي لہذا په لسو منو کې به یو من ورکي لہذا چې کوم دی کې مشقت سیوا شو نو الته کې پیداوار نه غستل کم دي چې کوم دی کې مشقت نشته لہذا هغه دی کې د پیداوار نه غستل سیوا دي. دغه رنګ یو سړی څخه پیندو خان دي او پیندو خانو کې به کم دنو د یو دغه ورکی دا بیزا او دغه رنګ چې کم دنو لسو خان دي نو پای کې با دو ورکی دغه رنګ چې کم دنو پیندلس دي درې شل دي او پیندي چې تو رسیدو نو بیا به پدې کې بیزا نه ورکی بلکې پدې کې بده چې کم دنو دا هغه اوخي بچي ورکی چې یو کال برابر کړي او په دویم کال کې تیر شوی دکرنګ نو ګویا کې د اوخانو تعداد 15 دی بیا د ګړو بيزو د غوا د میخي دا تعداد چې کم دنو د غوا د میخي 30 تعداد دی او په 30 کې چې کم دنو بیا یو سروي ورکوللی دکرنګ د ګړو بيزو تعداد 40 دی په 40 کې یو بيزو ورکوللی لہذا دا مصارف دي او نقدي یعنی سرو سپین دا 200 درهم دي چې دینه 52 تولې چاند جوړيږي او سرو دا 20 مسکال لی چې د دینه 7 تولې ونیمي تولې سونه جوړيږي د مصارف د زکات دي لہذا پدې سره سړې صاحب نصاب ګرځي نو وی فرمایل انما الصدقات خبر دادا بلن دا مسودقات هغا زکاتنا خیراتنا چی ورکی دیشی للفقراء محتاجانو تا والمساکین غریبانانو تا والعاملین او هغتنانو تا چی مقرر وی علیہا ددی صدقات پوسو لائبانی والمؤلفتی قلوبهم او هغتنان چی منا پیدا کړی شوی دا پزړونو د دای کی اسلام تا وفي فقر رقاب او پساتلو د سټونو کې وفي فقر رقاب او پازادولو د سټونو کې والغارمین او اغا قرضداری چې قرض ولملا ما تکړي وفي سبيل الله او پلار د الله تعالی کې وبن السبيل او هغتنان في سبيل الله چې پلار د الله تعالی کې وبن السبيل او مسافر اگر کدا سفری د دنیا د پارومی خلاص کی سنشتے فریضتن دا حکم مقرر دے من اللہ دا اللہ دا طرفنا واللہ اللہ تعالی پودے حکمت والا دے
ومنهم الذين يؤذون النبي دی کې د منافقانو یو بل کرتوت او یو بدخوی ته اشاره ده داغه